تدریج سره زمو سره په خصوص چې کوم دی یو دکټ هغه چې د ماشومانو خپل یو ماشوم چې دا خزه وجه د دور نه ملو شي هغه کوم زمو دی خپل کاروي شي د ډیر په صحیح طریقې سره هغه منظمان هم په جیب کې دي ډیر زر تا زر موږ هغه ریسکړي هم دي او د کیس تفتیش کوم دی هغه ډیر په صحیح انګل باندې ورکول هغه کې ډیر ښه کاروي شوی ده د هغې نه وروسته زموږ سره مقلاګي چې کوم کیس و دا ډیر پیچیده کیس و د ټولو نه پیچیده کیس دا ځکه و چې د ده دا کومه مقتوله چې کومه ده زنانه چې کومه وجلې شوې ده د شلو کالو نجلۍ وه نو د هغې والد صاحب ابتدا کې موږ ته دا رپورټ کوي چې یاره دی د خېټه باندې درد و او د هغې داسې د دوی موږ دې له ورکړي وو بیا موږ هسپتال ته راوړو په لاره کې وفات شو اصل حقایق د پټولو کوشش کړی خو په هغې کې چې موږ کله ښه ژور تفتیش وکړو صحیح انګل باندې ورننوتو نو په هغې کې د هغه پلار او ورور او د هغه فیملي ممبرس چې هم د هغې په قتل کې ملوث وو دا هم د غیرت په نوم باندې قتل کړی شوی وه چې په هغې کې هم ډېر ښه تفتیش وشو د الله پرحم سره افسران د احکاماتو په سره او هغه چې دي هغه هم جیل ته تللي دي د دې نه وروسته بیا زموږ سره دا بله 302 چې کوم وشوه په کابل کې نور علی شاه نو په هغې کې غلطه دعویداري وشوه غلطه دعویداري وشوه یو بې ګناه کس باندې الزام ولګوه چې یاره دا قتل نه کړی دی او په هغې کې موږ تفتیش کوو ډېر په محنت سره ډېر زیات کوشش نه پس موږ په هغې کې هغه صحیح ملزم ته ورسېدو چې د هغه ورور چې کوم و هغه د هغه قاتل و او هغه هغه چې دی نو هغه په سلا مشورې سره هغه وژلی و نو هغه موږ ډېر زر تر زره اریس کړو او هغه جیب ته تللي روانه ده په کابل کې زموږ کوم کرایم چې کېږي د دې نه علاوه نور چې کوم ولمیلینګ کېږي یا نور داسې معاشرتي جرایم چې دي نو په هغه کې هم موږ خبر پور کوشش کوو ستاسو تعاون زموږ سره دی او د دې نه علاوه موږ نور هم کریمینل کسانو ته دا وارننګ ورکوو چې هغه چې دي د جرایمو نه خلاص شي بصورت دیګر د هغو خلاف به سنګینه کاروي کېږي د قانون مطابق د دیو په کور کې څه د غریلو تقسیم مسلې وي او د کور د حصې خبره پکې هم ښایي کوم ملزم چې کوم د ورور چې کوم اصل قاتل دی د خپل ورور شیرعلي نو هغه دغه وجه هم خو د دې نه علاوه دا وجه هم خو د ده چې کوم ویل خو د دې مقتوله نو دې موږ بار بار چې دي نو شرمولو او دلته پهدې کور کې